د خیبر پښتونخوا اعلی وزیر محمد سهیل افریدي د عمران خان په هدایت د اپوزیشن له مشر محمود خان اچکزۍ سره لیدنه کړې ده، خو د دې ناستې په عملي اغیزو لا هم پوښتنې شته. د چارواکو له مخې غونډه کې د انصاف د نه لاسرسي، د قانوني خنډونو او د بنسټیزو حقونو پر مسلو خبرې شوې دي، خو ناقدین وایي دا هغه خبرې دي چې له کلونو راهیسې تکراریږي، پرته له دې چې روښانه حل لارې وړاندې شي. په دې ناسته کې د عمران خان د صحت او قانوني حالت یادونه هم شوې او ویل شوي چې د هغه د قانوني حقونو مخه نیول کیږي، خو تر اوسه د دې ادعاو په اړه کوم څرګند بدلون نه دی لیدل شوی. سیاسي مشران یو ځل بیا د صوبو د حقونو، د وسیلو د منصفانه ویش او راتلونکي بجټ په اړه ټینګار کوي، خو پوښتنه دا ده چې آیا دا خبرې به عملی بڼه خپلوي که یوازې سیاسي دریځونه به پاتې شي. د اپوزیشن د یووالي خبره هم شوې، خو د تیرې تجربې له مخې دا اتحاد اکثره لنډمهاله ثابت شوی دی او اختلافات بیا را څرګند شوي دي. په داسې حال کې چې هیواد له اقتصادي او سیاسي ستونزو سره مخ دی، خلک تمه لري چې دا ډول ناستې یوازې بیانونو پورې محدودې نه وي بلکې عملی ګامونه هم ترې راوځي. خالده نیاز، شال نیوز، اسلام آباد.